أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب, وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء, فآمنوا بالله ورسله, وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. سورہ آل عمران سلورم سپارہ آیات نمبر 179 یو سل یو کم اتیا. علت دے جہاد ذکر گئی, سزا ذکر گئی, جہاد اللہ ولی مقرر کرے دے ددی د پارا چپلت چی مشرک منافق بیمانه ده اغه د پاک نه جدا شي, سرنګ چې الله قیامت کې هم جدا کوي. وامتاز الیوم ایها المجرمون, اے بدانو د نیکانو سره مو ادرېږي, دا ستاسو ځای وای نه ده. آلته هم جدا کوي نو دلته هم جدا کوي. دی آیات کریمه کې یو اهم مسله ده, آیات اگر پورا نشی خوشی ہاں مسئلہ واضح ہے. دی آیت کریمہ کی دویم جملہ وی وما کان اللہ لیتلعکم علی الغیب, ندے اللہ چی خلق خبر کی پا غیب باندے, لیکن اللہ غرکے دخبل رسولانونا من آسوک یشاو چی را دے. بعض جاہلان او متجاہلان چیزانی پا زور جاہل کرے اغوائی چی انبیاء علیہ السلام و سلام اغا پا آر خبر پوئی, او اغا دا آر خبری نا خبری, او بیا خاص کروئی نبی علیہ السلام اغا تا طول غیب چی سوم را پت سیزو نا دی بغیر دا وحی نور تو ایم معلوم دی, او اغا دلیل نسی پا دے باندے دا گرامری او قیدہ دا اغا دا چی الغیب کے الف لام دی, او اغوی دا استغراقی دی, او استغراق دے تاوی چی پا عرص باندی. لیکن اول دا چی زخور دے لاول دا دیزی جواب کوم, بیاتا اس دا رستو دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا نفی دا علم غیب بانے باز کوم, چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غیب انہ رسر خبر ندے. اول دا سورہ آل عمران چی دا من سبق کم زیدے دا دا مدینی دا سورتنونا دریم سورت تے پا نزول کی, او دا دین رستو تقریباً علامہ سیوتی لکلی دی چشپاڑا سورتنا یا زیاد دا دین رستو نازل شو دی. نو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا غیب پوہا وینو آغ سورتنو نازل دو دا چی ضرورتو خبر وقت ما. دویم دا دی سورت نرستو دویم سورت دے سورہ نساء, فاغی کے یہ واقعہ دا غلا دے, یہ سڑین غلا شوی دا, او اغا لگے دلے دے چچان غلا کڑے وا, نو دبل چا پکور کی خلوا اوڑی اوڑی, او سارے خبر نبی علیہ السلام لراوڑا, او دائیوے چی زمان چی غلا کردے دا, انو آغا ما چی دا وڑو آغا پل ولی نو دا پلان کی کردے, اغوی دا خو پلان کی راوڑے, دا خو ما نغلا کردے دا و نغلا کوم. نبی علیہ السلام انتظار کوئے وحی برش, خو پکار داو چی پا غیب پویدے نبی علیہ السلام ڈاری کوئے لے. یالک واقعہ دا ایفک سورہ نور کے دا نبی علیہ السلام پا بی بی حضرت عائشہ رضی اللہ تنابانی تومت لگولے و منافقانو, او نبی علیہ السلام تقریباً دا غیر سرا یوامیاش یا دومیاش تی خبری نوکڑی,
او چې الله صفائی وکړه نو نبی اسلام حضرت عائشه ته وی مبارک شاغه ولې چې چل شو دی او ان شاء الله سوی نور کې وباس وستا صفائی الله وکړه نو ته ولې مبارکی راکې تا خو د کو نه وستلې تعالی خو نه مبارکین درګو زبد الله شکر ادا کو او نبی اسلام ورته ما ته پته نو او دا مشوره کړې منافقان او ابی بن سلول کده دینه خبر وینه نبی اسلام بوله دا کور نویستا دغه شان نبی صلوات و سلام دی او غزان را روان دی او ابی بن سلول وای وی که زمه دینه ته لاړم لا یخرج ان الاعز منها الاذل من عزت من خلق یونو دا ذلیل خلق چې صحابه دی او پیغمبر دی دا بد مدینه نوزی دا ذلیل خلق صحابی ولاړو زید بن ارقم رضی الله تعالی عنہ کې صحابی دی دا ته وکالو یاد نه هو اگر هغه نبی اسلام ته دا الله نبی دا ابی بن سلول ساسره مانځ کې ولاړی او دې خو تاسو ته ذلیل وای نبی اسلام یې اوري غرابش چوبای ابن سلول لاغه نبی اسلام دې تاسو کو تا ویل وی قسم په خدای کوم ویل زه خبره د زید بن ارقم پلار یاترو د زید بن ارقم تر پاسید او په زید بن ارقم گزار وکو وی ته په دې مشر سړی دروغ وې زید بن ارقم سترو کې وخت شروع شوې زماره به زما سپایي وکي ځکه بیا خو به زه په صحابو کې به دروغ جن مشهور شم دیلا ناسته او الله سوره منافقون نازل کړه وی دا وړو کې الګ صحیح دی خدا لوی چراغ او قسمونه خوري دا دروغ جن دی او کانم خوشب مسند دا خو دګه دی خوشب مسند دګی ته اغه لرګی ته چې دا غینه وبنوزي کدی طرف ته زمیدار نور دکې نه چې دا طرف یو چې جبل طرف ته دی وبوزي نو به دی بل طرف ته کې چې نه چول کې مړ دا دګش او په دګی قسمه قسم گزارونه کیږي دا دې چیز نه مړ دا خو دګه دی نو کدا نبی ته پته نه ولې به دا خبره کوله دغه شان سوره ممتحنه چې لسم والے اکثر په اسلامیاتو کې وای سوره ممتحنه نبی اسلام اراده وکړه چې زه په مکه باندې حمله کوم او خبره پټه وساتله یو صحابي دی دا غنوم دی حاطب ابن ابي بلتع رضی الله تنو دا غ ټوله کړه په مکه کې و هغه ولګې پټ خاطی ولیکو او مقصد دا چې دا نبی په مکه حمله کوي نو په مکه کې به ټول خلک دل دل کې نو زما واړ و مړی دا هغه ولګې خاطی ولیکو لاس کې ور سره دی مکی مکرمه ته چې کوم لار تلو په هغې ولاړ دی یو بوډۍ زنانه را روانه ده دې تپوس کوي چرته ځې وی مکې ته وی زما یو رازدار خط دی خو هر چاله به یې نه ورکې ویرک بوډۍ وه د بوډۍ نوم دی سارا د موزن قبیلې وه هغې خط واغست په یو روایت کې راځي چې هغه خط یې په دې کونڅو کې دن نه دی سومنډو په دویم روایت کې راځي چې هغه کم ویښته چې زیښکته نو د هغې په دې ویښ پورې وتړو په دریم روایت کې دا راځي چې دا خط واغست او د پرتوګاغ چې په کوم ځای کې پښتانه ورته مردار وای دې کې ورمنډو اوس دا درې واړه روایت یو ځای کا اولې خط راواغست بچو کې چې په کوم ځای کې دی په دې ویښ کې دسی کېو نه غزار شو نو هغه یې راواغست او د ویښتو په دې سر کې کلک او دا ویښته بیا د پرتوګاغ په دې مردار هیڅوک نه دی خبر چې څه شل شو دی نبی اسلام ته وحی وشو جبریل لاغی وی ته په مقام لنی شي کولی ستا راز پاش شو دی یو زنانه روانه ده چالاک هم ده او دا به یو ځای ته رسي او هغه باډر دی خو که د دې باډر نه واغوښته نو ته بیا نه شي لاندې کولی بس بیا د هغو ستا د خط راز لاړ دا یو ځای دی هغې ته خاخ وی په دغه ځای کې یو چینه ده او دا به دغلته اوبس کی بیا به دمه کوي چونکه خبرې خو ټولې وهې وې که د دې نه واغوښته نو بیا لاړه خو داسې تیز رفتاره کسان پسې ولېږه چې دا غزې د الله دا رسېدلی نه یا په دغه ځای کې اوبس کی او دوی راګیر کی نبی اسلام په سوالۍ کې په صحابو کې علي رضی الله تعالی ډېر تیز و علي رضی الله وی څه شو جی وی زیم ویرې خو راشه هغه پسې ولېږه دویم و عمار رضی الله تعالی هغه ته وی دواړه سیده ځای ودرېږی به په لارې نه اس دسې وځغلوئ چې دا ښځه د دې باډر نه وانه وړي
دی چال تا ورس دے چوے قتل زنان لگی دے اوبس کی پیغمبر خبر خود لو بے نہیں گو دیو تے مخ آوا غست چھے بارڈر کراس مکی بڑے اوبوس کے وے اولی ماتا والاڑی وے آبائی نور دے سمنا خط تر سر دے راک او چالاک آوا چی خط ولی زو خطو نہ کرزو او یاد چھے مسلمان ہے زو خلق و خطو نہ وڑا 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 زور اور چالاکی وکر نشتی ماسا عمر رضی اللہ تنو علی رضی اللہ تنو تو نبی ورسر کنن سشیر تنگ ولکو علی رضی اللہ تنو وی زما محبوب پوڑو کوالی که دروغ ندی ویلی اس پچن دروغ ویلی خطرہ ککن جر دی سیابا جامون دی لغڑون ریدم دینا دا جامی با دی نی اگر ما تسمو اوال خط چور کو دی لپاس سی وقت دا خود بہترین صحابی دی حاتیب ابن ابی بلتعا رضی اللہ تنو دا صحابی دی چی دروم باچا لد خط ورلی خط چو کو زمون کو شان نو چدا غڑ کنزل شروع کیو بدل خط جب کی ایسے چزو بڑے تو اتات سنو ایت ز او بڑے پا خط نہ پوی دی کی چی خط چو واپس راڑ پلاڑ کی عمر رضی اللہ تعالی مخلور ہے وچا نکل لے وی جی من تپت نشتے را کوي نو پا خط خلا پاس نو مو او جی زو کت خان کور تلاڑ تورے روا غستا او ایز درزن تاس جمعات تزی او چراغ نبی علیہ السلام نے دیو خط ورک نبی علیہ السلام یہ رو گاڑے ہاتھی ابن ای بلتا اچھ رو خنا رنگ وال لے ذکر چھ نبی علیہ السلام سر خط پلاس کے او آغا دلری نبولی چھ خط خو میرا غل لے دائی دکم دینا پیدا شرمی دلے چھ ما غلط کار کر لے کار میں خنا دیکھ حضرت عمر رضی اللہ تنو دعا غزن چھ اکڑا نبی علیہ السلام توائی دعا هاد المنافق دا ازر برا سا ازر منافق ما پرید دے منافق ذرا سر وا ازر پریدم نا نبی علیہ السلام چپ لا تقول لو الا خیرا دد پبارک بدخی خبرن علاوہ پل گڑت منکے خبری منکے بھی غلے کین زد در تا پوس کم جتا خط لکل لاغوی دا اللہ نبی لاول دا خط پکی تو گورے چی ما پا کستا سو بد لکل لکل سیپت ما پا دے خط کس دا جملے لکل نون پا کس نشتی چی دا نبی کا تاسو تا اسی مو گوری نبا تاسو کی با جوان دے سوک نئی پاتشو لا جنگ کئی نو خو خبر ادا دا چی تاسو دا جنگ نمون کر شے و جنگ مکوئی ما خوب کی دا لکلی ما خوب کی سبت ندی لکلی او دا می زکر لکلی چی آل تا زمان ما شمان دی نو که تاسو جنگ کوئی نو زمان ما شمان با دل دل کی دیلا ناس تے خبر شورو دا اللہ سلی ممتحن نازل اکر دیتا بس نو آئے د چې دا کار کړی دی نو دا ساده دی بچ څه شو دی شو دی خو که آئنده چا دا کار وکړو بیا ولس سزا ورکوي او دې پرېږدي چې نو که نبی علیہ السلام ته دا پته وې نو هغه له به ډایرکټ جواب نه ورکړی او نبی علیہ السلام نه صبر وکړ اوږدې تاریخ دی اوږدې قصې دي مفسرینو ذکر کړی دي د حضرت عمر رضی اللہ عنہ د رائے مطابق په قرآن کې چې قرآن کې کوم احکامات دي په بعض روایتو کې سوال لس راځي په بعضو کې اتل لس راځي په بعضو کې دوی ش راځي په بعضو کې شپږ دیر ش راځي چې د عمر رضی الله تعالی په زړه کې راغله او الله آیات نازل کړل او لوی لوی احکامات ته ګورې واړه واړه نه یو باغ احکاماتو کې شراب دي او دا په سنچار هجری کې بیا ون شو دي الله نبی وی دا شراب مراب دا دي خلک مسکی جمعه ته راځي اشه زما خوښ نه دی نبی رسول الله په حکم نشته حکم نازل شو لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى ندی رضی چې شراب سکي جمعه ته باندې راځي بیا نبی علیہ السلام ته دا الله نبی ستاسو کور دا د مشرای زمنګ کور دی او په دې کې د عمر رضی الله تعالی لور مو حضرت حفصه رضی الله تعالی ها خدا الله نبی ستاسو د بیبیانو سره خو نکام نه کیږي حرام دی ځکه دا زموږ موریانې دي خدا هر سړی چې دن را نوځي نو دا ځان شم برداشت کوله دا زمان نشی برداشت کیده ما تا مسئلہ جوڑی نبی علیہ السلام تے عمر اللہ کس صبر وک اللہ آیات نازل کا چا عمر رضی اللہ تنو خبر سید سو بدن ننسی او اغا دلہ سو کالو خادم انس رضی اللہ تنو اغا وی زدن نتلم یو اخ پمی دن نکلو چی دویمی دن نکلو نبی علیہ السلام دی اللہ سنونی روز پیرا گزار کرن موسا نبس دن نا حکم دسا تر راغ لے تسا کہ چی دن نزی کمنگوی ای بزای واس پلان شم بیا بروس تو چل کو کن روز تو بسی چل کے خبر ہو چې صدر راغ نو خلاص شو کنه او سومرا احکامات چې جوړی کی دغه به ستر نه جوړی ستر قائم کا لازم کا حیا دا
د پښتنو د بیبي څادر بچانه شولې ده د شپې خپل عذر مبارک لتل بالکل امن پښتن بیا غ پښتنو عام برو کې پراتی دي دا اوس غټره پر پر ټوټر پر شي نه دي سي دي کې یو پښتن نشتی هغه په پښتنو چې هغه به خزم علاج لبوا نو په نیمه شپه به د کور نه وت او پیاده به تله خلک چې څوک یې ویني هغه پښتانه په مقبرو کې پراتی دي او په دې ځینو کې نشتی اوس خو یې ستر وی دړ پکار دی چې ست دړ څه ته اړو خواسم په ستر کې د ښځو خو دې په ستر کې پای کې څه اړو خواسم د ستري اړو په ستر چې پکار دی د اندامونو پکار دی خدای چې چا کر څوک لاړ شي او جنې غوړه کین او هغه مخته نه ګوري ستر دې نه شروع دی او ان شاء الله سورې نور ته ورسم باجه باس کوم چې ستر د کوم ځای پکار دی نو نبی صلی الله علیه وسلم په غیب باندې نه دی پوها ابن عطیه لیکلی چې مراد د غیب نه دادی مې یؤمن و مې يبقى کافرا دلته آیات نازل کو الله چې تا پلیت منافق دته نه پیژنې سوره توبه کې ورسره راشي نبی صلی الله علیه وسلم وی ومن الاعراب ممن حولكم من الاعراب منافقون ومن اهل المدينه ستاسو نه چاپیر خلق دی د غرو سیدون کې دی نو سبک منافقان دی لا تعلمهم تین پیجنی اے نبی نو نحنو نعلمو منگے پیجنو اللہ نبی تو لا تعلمهم تین پیجنی دے زمانی سڑے خوئی زفار سے پیجنو ازار سڑے پیجنو وہ ارسن خبر ہے ابو حبس دمشقی اللہ باب کی لکلی دی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو وحی و شردی آیت نرستو چی دا منافق دے نو دا منافق دے عمر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ نبی دا منافقان ماته اوسه ټکا یو یو جدا کا زر اعظم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه نر سړیو وی ولی وی دا ټول وژن یوم نه پرد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه عمر بیا به خلق وای چې څو کلمه وای جو می خلق وژنیو که څو کلمه نه وژو می وژ د دې وژن وی ته وژل نه شي وژن به نه البته د منافق سزا د کافر نم سخت ده د منافق سزا د کافر نم سخت ده ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا امام بخاری رحمه الله ذکر کړی دی دویم جلد 966 کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمای زبد حوض کوثر په اوبو ولاړم زبد لری نه ګورم چې دا چې د زما امت یان دي نو زبد چغه کم حلمو الیا حلمو الیا ما تیرا ولی ما تیرا ولی نو ما تو فرشتی وای یا محمد انک لا تدری ما احدث بعدک تات څه پته ده دوستانه رستو په دین کې څه نخره کړوي دې خبره نو زم چې ما ته خو پته نشتی نو نبی صلی الله علیه وسلم وای زبا الته ویم په حوض کوثر کې فسحقا سحقا لمن غیر بعدی الله تبای کې تبای کې چې زمان رستو دین ګډوډ کړل په حوض کوثر کې نبی صلی الله علیه وسلم خیره خود دغه وخت پورې وته فرشتي وې ته نه خبر دا روایت امام مسلم ذکر کړل دویم جل سبا 384 کې او په 249 کې دی بخاری دا روایت بیا هم ذکر کړل اولنۍ جل سبا 484 مسلم دویم جل سبا 267 مسلم اولنۍ جل سبا 110 بخاری دویم جل سبا 1065 مسلم دویم جل سبا 74 کې دی ټول کې دا روایت ته چې نبی اسلام ما ته په قیامت کې پدنه زمان درست خلکو په دین کې څه نخري کړی بیا نبی اسلام ذکر کړی دی امام بخاری دویم جلد صفحه 1065 کې وای زه انسان يم ما ته بتا سو پیسې لې راوړې خو باز سړې به چالا کوي به خبرو کې نو کې دې چې زه غلا پیسې وکم او حال دا دی چې دا پیسې به دې بلې په حق کې نو یاد ساتي نبی اسلام وای چا چې زمانه په چالا کوي باندې پیسې واغستا جہنم کې ځان ځای جوړ ما ته خو پته نه وي قاضي ته خدا پته نه ځکه هغه ګوري چې کوم وکیل ډیر تیز جو هغه ته ګوري حالات ته ګوري دا روایت په تلواریم ذکر کړه دویم جل سبا 285 کې او په تلواری ذکر کړی دی دیالسم جل سبا 147 کې من زعم ان من کان رسولا فانه يعلم كل غيب حتى لا يخفى عليه المظلوم و دا رد دے پا آغا چا باندے چا آغا وی نبی پار چا پوا دے نبی پار چا دے پا یو ہر چا باندے پوا
هغه صرف ذات ته باری تعالی دی، نور مخلوق نه دی پوه. نبی چې پوه کېږي، انبیا چې پوه کېږي، ته امبا الغیب، امبا الغیب دی ته وایي چې د غیب وحی ورته وکړي، دی ته علم الغیب نه وایي. ما کنت تعلمها انت ولا قومک من قبل هذا، نوې ته چې ته په دې واقعا پوه دی، د یوسف علیه السلام په واقعا نه ته پوه دی، نو ستا قوم پوه دو مخکې له دینه. نوحی الیک، موږ نه ته وحی وکړه، نو ما پوه کړی چې دا واقعا داسې ده. حدیث کی راضی امام بخاری ذکر کړی دی، اولنی جلد صفحہ 178 کې، او مسلم اولنی جلد صفحہ 309. ابو هرره رضی اللہ عنہ د نبی علیہ السلام یو خادم جمعات به جارو کړو. نبی علیہ السلام سارا جمعات کې هغه نو تپوس شو، زما خادم څه شو؟ صحابو ټول یو بل ته وکتل، وی جی خو بیگا مړو مون خخکړ. دا د نبی علیہ السلام کورو دیوال سره، او دلته د نبی علیہ السلام خادم او پات، او د حضرت عائشه په کور کې نبی علیہ السلام جمعه تر کوزه دس څنګه خخ کړل جی بیگا په سې چلو شو جو مړ شو جو مونږ لګي بارو لمبول له غسل ور کړل او مقبره کې خخ دی او بقی کې خخ دی. ولې تاسو جمعه ته نه وي صاحب استولیو بلته ګوي وی مونږ وی دا الله نبی شاید چې مونږ جنازه کو تاسو ته وحي وشي ورته اوس مونږ ته خدا پته نه وي تاسو نه خبر وي ما ته پته نشته خپش نبی علیہ السلام راځي ما ته قبر وخای قبر ابن دی مالو دلونی علی قبره علی قبره ما ته قبر وخای کم سی کی دی هغه ورته حضرت دا قبر د خپل خادم نه نه خبر په یو دیوال کې په مسجد نبوی کې مړل جنازم شو دا او نبی نه دی خبر کړي اچھا زمون په جنازو کې صالح خفغان به نه د کافر به بدی شي په امریکا کې سړی را روان دی او په روس کې سړی را روان دی په دې غر کا په روس کې صحیح چلو سر کې ژوند دی کوي نبی صلی الله علیه وسلم خو فرمایي اسرعوا بالجنازه به جنازه کې تلوار کوا کدا نیک سړی جنت ته رسوا او کدا بد سړی نو دا مردار دی کوم نر کو شیطانان پراتی دلته چې دې سي په ژوند کې به د کافر به دي شي نه به ورته لاس کوي نه به ورته پلار وای نه به ورته رور وای نه به ورته تر وای نه به ورته ماما وای نه به ورته مور وای نه به ورته خور وای او چې مړ شي الله عزتمن څه شي بس الله زمونږ په علاقو کې بیا سری واجی دا څه پکې لا مخکې مخکې د جنازې نه روانې چې لکه دی چل کوي داسې نیغ نیغ به روانې چې لکه زه جنازې نه غیر خر که شاته ځه د جنازې نه وروسته تلل ثواب دی خو ځان ښایي چې لکه زه هم د جنازې سره روان یم دغلته سړی سم واقعي کې کنه چې ته شیله مخکې ځې شاته ځه د جنازې نه وروسته تلل ثواب دی مخکې تلل ثواب نشتی ها چې زه تنګي بوډاګان دي نشي تلل نه دي مخکې ځې خو کب دسې نه یې زه نږدې خلک لې شي ټول به د جنازې نه وروسته ځي مخکې به نه ځي نو تاسو وینئ کنه جنازه چې اکثر ونه کړی سی وینئ څوک پکې واسکټ څنډی څوک پکې کوټ څنډی څوک پکې زر ټوپۍ اخوا دی خو کې څوک پکې لال ته بیا ودرېږي یو په قطر کې ودرې ورځ کې لکه څو څه په شو ستا د جنازه ستا د نیکه ده غلې ودرېږي د غزي کې د چا چې دا به خپل غم کوي کنه پتا څه غم دی نو د دې سړی نه اکثر جنازه موشي د چپونه برابرې چپ نیخ کا او چپا خوا کا چې دې سړی د زخ کار شم په یو سر کې بیا غته لامو ګوري چې لکه اوس راغله تو جنازه نه راغله نبی اسلام او څلوېخ کسان مسلمانان کرا مسلمانان چې په نیت د اخلاص تلی په جنازه کې ودرې کې نبی اسلام او الله عزوجل ما کوم دا څلوېخ ولاړي دا په کروڑا ولاړي خو په یو کې اخلاص نه هر سړی به پلان کې خو کې ما ونی لید هغه پلان کې خو زونی لیدم ا پلان کې به کوم ځګی نهسته نو اخلاص به کې نشتی ګان مسله به دې ځکه ورانه ده مشکات تقریبا شپږ شل احادیث د نبی صلوات و سلام په نبی دل می غیب ذکر کړی دي شپږ شل احادیث چې نبی صلوات و سلام په غیب باندې دی پوها حضرت عائشه وای من حدثک انه یعلم الغیب فقد کذب چې یو سړی ته ته وی چې نبی سلام په غیب پوها دی نو د دروغجن دی بخاری دویم جلد صفحه 1098 کې لیکلی وګړه خبرې دي خلنده به ته مسله وکم زنګ په دې علاقو کې خو الحمدلله روایت نشته په نورو کېشته بعضی خلک چې مړی وشي وای دروازې م بندوي ارواحان نزی تاسو به ورېدلې می چرته او کنی ادری کېدې چې ټول صحابه یې چرته ارواحان نزی سپې م پرانزا روح یېږي روح راغله زمنګ د فقه کتاب بحر الرایق د ابن نجیم دریم جلد صفحه 88 کې ذکر کړی دی عالمگیری دویم جلد صفحه 283 کې
بزازیه ذکر کړی دی شپږم جلد 324 کې، بحر الرایق هم ذکر کړی مجموعۃ الفتاوا. من قال ان ارواح المشایخ حاضرۃ تعلم یکفر، دی یو سړی دا کړی چارواخان بلې لرازنی ایمان دی تازه کې کافر دی، سره مسلمان نه دی. الله ارواحان اغلی په بلو نستی کوتری دی چې بلو تر اغلی چنچنی دی چې روح هو یا علین ته تلی یا بسجین ته تلی یا جنت ته تلی یا جهنم ته تلی، دلته څه ګوري؟ اشته یې څه ګټه کړلو چې له بیې راځي، اشته یې چل کړل. نو من قال ان ارواح المشایخ حاضره تعلم یکفر، د یو سړي دا عقیده دی چې ارواحان راځي نه وایي د سړی مسلمان نه دی. چې څوک تلی سادهګانو الله دې ورته مغفرت نصیب کړي، ځکه چا به ته مسله نه کړي. او چې څوک پوهوي او مسله ورته ثابته شو بیا هم داسې وایي، نو بیا خو جدا خپله خوښه ده، بیا به کې مونږ څه نشو ویلی. زمونږ د ټولو فقه کتابونو معتبر کتاب شرف فقه اکبر لیکلي چې د یو سړي دا عقیده دی چې نبی اسلام په هره خبره باندې پوه دی، هغه وایي وذکر الحنفیه تصریحا بالتکبیر بالتکفیر باعتقاد ان نبی صلی الله علیه وسلم یعلم الغیبه. شرف فقه اکبر 185 صفحه. د یو سړي دا کده چې نبی په هر غیب باندې پوهه دی، ایمان دی خپل تازه کی. فتاوا تارخانیه لیکلی دي چې یو سړي نکاح کاو او چا ورته تا خو ګوان نه وستو، هغه وایي ګوان شته کنه، الله او د الله رسول می ګوا کو وی نکاح وشو وی ایمان دی تازه کی کافر دی، ته د نکاح غمره غسته، ځکه الله او د الله رسول یو ځای کړو. الله خو دی حاضر ناظر، رسول نه دی حاضر ناظر. رسول د دنیا نه رخصت شوی دی، کم ژوند چې دی نو د قبر ژوند دی، پای کې مونږ غوتی نه و. دا وګړي قصې دي پورا کیږي نه، خو مرا د پلنډو لنډو وي. دا خو ځانه جدا موضوع ده، او دا څه حواله مې ذکر ورکړي سملګري بیا اکثر لیکل دا غي د پاره مې حواله ورکړي. قران دلته دا ذکر کوي چې د ځان بدانه ثابت دی او د ځان بدانه وي چې نبی په غیب باندې پويږي. قران وایي ما کان الله ان ذي الله ليذر المؤمنين جفريد مؤمنان على ما باغ طريقان تم علي چتا سوي باغ باندي سمات لب چ منافقان او مسلمانان گډ وډ ګرځي ټول یو شه دي نه نو ټول یو شه نه دي مسلمان په ګوړه کې فرق کولای شي پټوکی کې فرق کولای شي پټوپه کې فرق کولای شي هر چیز کې په استادانو کې فرق کولای شي سکولونو کې فرق کولای شي یو دراوس ټولار څه دین لچ په دین کې پتا کې فرق نشتا دین هغه دین دی چې په هر ځی کې به یو شان مسله خو که یو سړی ده ته وی دا مسله را تکوم خو خبره به پټای دا دین نه دی دا د رضا نه جوړ کړی حتا تر دې پورې یمیز الخبیثا چې جدا کې فلیت مشرک کافر منافق مینت تو یې به د پاک نه وما كان الله نذ الله ليطلعكم چې خبر کې تاسو لرا عل الغيب پټول غيب باندې ولكن الله لكن الله يجتبي غركي من رسل دخل رسولانو نه د پیغمبري د پاره من اغسو گش او چیرا دی یا من رسل د رسولانو نه د وحي د پاره من اغسو گش او چیرا دی دا الله چې کله خوښ شي نو نبی ته وحی وکي په وای سره خبره معلومه شي. نبی اسلام پسې کسان رالو وی ذوالقرنین سلطان سکندر څوک او اصحاب کعب څوک او څو کسان او روح څه شی ده مونږ ته راسا وایو. نبی اسلام هغه ته سبب راشي اتل سورزی یا پینجی سورزی وحی بندش غیر الوی جواب نشته سبب یاره لوی جواب نشته. په عربو کې واخذ د سبا ګرځیده او شاعر او ناغه اشعار شروع کړ وی د پیغمبر نه دغه ملګری خپه دی چې الله دې دې اسی وای چې ما ملګری نه ملګری دا سره پیغمبر نه صحابه ډېر خپه شو. نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل کو ولا تقولن لشیء ان فاعل ذلك غدا الا یشاء الله وی په اشوې ان شاء الله دې نه ویل دا وی سبب کیږي. نو د دې لپاره چې لوی سړی یو کار کوي نو دار چوت پکې دي تا ان شاء الله نه دې صاحب بیا ټول نه وي په دې مې د لږه غونته کې تنبیه درکړه آینده چې هر کار کوي نو ان شاء الله به وي البته دې جواب دی ورو سره نو بیا ولا جواب ورک خو سری په ان شاء الله باندې پنځه شورزه وحی بند شو او نبی ته پتنو چې دا وحی ولې بندره
نبی علیہ السلام جبریل توئے چھ روزانہ رات لے نہ اگے وز روزانہ راز ما اللہ رلی چھ کلمہ توئے چھ لاچ ز رازم چھ ما توئے چھ مز جو زنس زان لاچن س فآمنو ایمان نوڑے پا اللہ و پر رسولانو باندے و ان تو منو کجرتا سو ایمان نوڑ و تتقو زانو ساتر سستینا دا مخالفتنا فلکم سوز دفارا اجر نازویم اجر دیڑے لوئی اللہ علیہ السلام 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 علیہ